اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا لا تقربوا الصلاه وانتم سكارى الايه سوره النساء بنجمه بارا ادريت سال نمبر ايات تي. رب العالمين قد مبارك اياتك يا مسلمانا بار يو امتيازي شان چې په نورو او ماتونو کې نو هغه اعلان کړي د تیمم دی مخکې د اسلام نه په نورو ادیانو کې د تیمم جواز نه کوم چې مونږ په ځمکه تیمم کوو هغه صورت کې چې وبوت لاس رسې ممکن نوي او دایمه دا خبره دا ده چې رب العالمین د شرابو حرمت تدریجاً یعنی قرا قرا, قرا قدم په قدم مرحله په مرحله دا حرمت اعلان کړي لومریزل خواله تا د شراب په حق لا چې کوم پختنه وانو سوره بقره کې اللهو فرمایل چې پدی کې فائدې دی او تاوانونه ډېر دي ګنا په کې عظيمه ده نوزین خلکو تن لاس واخست دل تعالی فرمایي چې ک تاسو داسه حال کې چې نشئ نو پخپل حال نه یاست نو مستمنز دې کېږي بیا په سوره مايده کې آیات راغې چې مطلق شراب حرام شول دا دا الله حکمت پیچ یو قوم په یو شی باندې روک دی او عادت وی هغه یو ځل بندول دا ممکن نوی یو صحابی دی اصلع ابن شریک دی وی چې د نبی علی السلام د خو مسؤلیت او باربريزه ما پغړاړه و په یو سفر کې نو الت چې شپاوځو د جنابت په حال کې شوما حوام ډیر يخوا نوما ملګرو ته دا مسولیت وسپارم او بغیر ما ولې غسل میکو نو دغه رین او روستو د عیادت نازل شو چې په دغه حال کې چې تاسو ته تا د بو د احوال د وجه نه ضرر وی او بو ته لا سرسې نه وی نو د تیمم حکم راغی دا رنگ په یو غزو کې د عائشې رضی الله تعالی عنہ د غار هر رخصو او د منځنه وخت کې دا رب العالمین د تیمم حکم راولېګ دا ټول مجموعه الله پاک دا یو فرصت موندلاکه چې د ضرورت په وخت کې تیمم کو یا ایوالذینا اے ها کسانو امنو چې ایمان راوړې یعنی اے yani, مؤمنانو لا تقربوا الصلاه من نزدیکې ګل مانځتا مسخ او کول به خسی نه دا خو مانځته نزدیکی ګه هم چاغه د مانځه زیاده یعنی yani, جمعه ته موارزه وانتم پداسه حال کې چتا سو سوکارا په حالت مستي او نشکه اوسه شرابو کې چکه مستي د هغه ته سو کوي او دانېشا پاسا وباندې منفي اثرات پزړه باندې منفي اثرات لري الله دا حرامه کړ دانېشه په اسلام کې نشه حتا تر دې پوره تعالمو چتا سو پويشي ما تقولون چ سو اياس یعنی کله کله سړی نشوي په خپل خبر نه پويږي چې څه د خلینو وزي نو اړه دې شي په هاله کې تاسو مانځکي ولاړې نه پويږي چې دا څه ویلګي اې دا سینو چې دا کليم دا سې کليماتم د خلینو وزي چاغه تاسو د ایمان سره ټکراوي نو دې نزان ساتي wala junuban aw tasu da janabat pahal ke hum manza taman iz de ke gay da janabat pahal ke munz nikay da junuban nawrust da jumla or sara lagi gi hatta tagtasilu tardee cha tasu ghuslo kay tarsum che ghusl nai kadi tasu da janabat pahal ke mun na she ka wala إلا برت ور زخ بل جمله ته جنوبن پسې چې کوم إلا لیکلي إلا مگر د غسل ضرورت نشته پسوخه کې عابري سبيلن عابري دا حاصل کې عابري نه دا چې تاسو تیرې دن کې وي سبيلن د لارې یعنی په سفر کې haste بلاره رواني جنوب شوې نو د غسل امکان نشته د يا صورت اوس راځو دا ته پسې چې کوم جملہ راضی دیوه کپسید تخت تسلون رستو و ان کنتم مرضى او یا تاسو مریزانی دا سه مريزه چې تا تدوبو استعمال د ډاکټر په مشوره باندې چې و بنه استعماله یا ست خپل تجربه دام چې وبز استعمال کم ماتبه تکلیف ورسې او على سفرن یا داس یوځه کې مسافرې چالتہ دو بو امکان نشته تا ته دمروب نه پیدا کیږي چې تور باندې غسل وکي په خانی سفرونه هغه هم ډیر مشکلات وسم کړه داسې وي چې سفر کې دو بو د غسل د پاره امکانات نوي دا دوه صورت دا ابری سبیلین سره درې او جاءا یار راغ احد منکم یو کس د تاسونه یو کس من الغائته د صحران راغه غائت اغه پناز مکه توي چې خلګې د قزا حاجت د لپاره استعمالوي قران داسې د ادب کتاب دی چې دا هغه بدرف د تشناب د لپاره د غائت کلمه انتخاب غائت هغه نرمیز مکه توي چې د خلکو د نظر نه پناوي نو انسانان د قزا حاجت د پرمداسي زيتزي نو مفهم د معنا به داوي چې تاسو تاسو نه نارغلي د بلا اولامستم النساء يا تاسو مسره کړ خپل ميرمنه ميرمنو تمو لاس وروله یعنی اغه سره مو نزديكه تاسو جنوب پدغه ټولو صورتونو کې فلم تجدوا ما انا وبم پیدا نکړې یا او یا مقصد دلته دا شو چې ک تاسو اورو کې او داس یا غټو دسته ضرورتو دا یو شی دی او تاسو دلته او به پیدا نکړې نفتیمم تاسو تیمموکې تیمم دا زمون د امت د لپاره موږ تاسو د لپاره امتیاز دې په خا نو ملکه مخکم چې وایلي نو د تیمم مسدا کرا دا د سپشان فرض دا او د دغه صورت چې الله ذکر ک چې دا یو کلیه قاعده شوه یا د نور سوراتونه مطلق دا چې اوبو تلا سره ممکن نوي نو فتیمم متیمم وکید تیمم, وکی. تیمم طریقه دا دا چې دا د ولا زونه په ځمکه باندې داسې وهل سي نیت بدوي چې ز تیمم کوم د دې د پاره چې زمانا د بیا و داسې لري شو مونږ ماتره واش بیا به یو ځل داسمه ک باندې یا داس یو شی باندې چې پاره کې اثر د خاورې وي هغه بدل سي او دبور کې کچیر ته خاورا ډیر و برتبه او چنده بیا به پمخ باندې داسه راکش کیو زه دوهم ځل په بیازم کې باندې امداسه او دبور کې کخاورا زیات او بیا به لکه ما کې او بیٹه کې داسه بیا باد اچه پلاس باندې لومړی دا راستل اس دا ودا سره واخله تر ماړوند پورې به دا سره مسک بیرته به دا سره تاو کې دوه ګوتونه به دا سره دا لاست یار پاته په هاورو دا بیا را واخله په دې ترتیب دا ودا سره مسک بس د وربيدي او یو نت نه نو دا تمم درې فرض شه لومړی شرط په کې دا د چ سویدا دا په مخ د ځمکوي سویدا وچا ته پاک از مکه تویل کی یعنی د زمکه د جنس نه چ کم شوی وی دا مثلا خاور دا مثلا دا کم شګه چي دا ریک میدا سورما نو چا اثر د خاور یال ته یا قدیفا د صادر د نه پاغي د خاور اثر ده په یبن هغه از مکه چ پاک او وی یعنی استاد ته علم دا وی چې د از مکه پاکا دنسه د حیوانات او د غندګۍ ځای نه وینئ نو ته یب ازم کوي الله فرمای فهم صحو تاسو مسکئ بيوجوهکم په مخونو باندې لکه دا ترتیب میچ تاسو توئل مخونه په مسکئ وا ايديکم او لاسونه بس دغه د تیمم آسانت طریقه ده ان الله بشکل پاکان ده عفو سمر ان سمره عفو كون کې ذات سمره سهولت در تراوست دا دا اوداس د مشکل په وخت کې تاسو تیمم کوي الله پا غفور غفور ذات نو تیمم هغه هدا اوداس دی لري نو هر هغه مونز دا یو قاعده چې موږ ده چې ایواز او بدل نه لري د قضا کې دو په صورت کې تیمم جائز دی ځکه موږ یې جنازه تراور رسیدي جنازه تیار او دا اوداس تیم نو وس که تاو دسته زینو جنازي منزيب يا قزاين لري نو تيمم جائز ده درنګ د اختر پمانځه کې بیا ودس شوي نو سيبرتکور تزي بیا چ رازي نو امام به منز کړي او د اختر منز قزاين لري نو تيمم جائز ده باقي دغه د وختي مونده چې تاته د اوبو امکانات نوي او په کور کې وی لا اوه تیار نه دي کومه قسم مشکل ده نو تا ته تيمم جائز نه ده ځکه دا موږ قضایي لري د سفر حکم بیا مستثنا د ځکه البته خو تا معلومه ده چې وب نشته نو بس بیا ته تیمم کولیش علم ترى الذین اوتو نسبا من الكتاب رب العالمین جل جلاله چې کله مسلمانان ته دا سهولت بیان ک نو هغه خلک چې يهودیت ته پابند او نصرانیت نو پاوې باندې دا خبره کنه تمامې ده چې مسلمانان ته الله پاک دومره لوی سہولتونه ورکړي دي دا د الله علم تر ته نه ګوري الَّذِينَ هَٰذَا خَلْقُهُ تَمْ ۚ أُوتُوا جَوَارًا وَرَكَدَ شَوَدَ نَصِيبًا مِّنَ الْكِتَابِ يَوْصِحَ صَدَ الْكِتَاب يعني پګه هغه یو څه هيڅ سره پاتې نور او باقي دوی پګه تحریف کړي یشترونام دوی اخليت د ولالاته گمراهين دوی گمراهي اخلي 25 باندې 10 په مقابل کې دوی تمام ورځ گمراهي تلاش او دا هم غواړي چې ويوري دو نه دوی اراده لري ان تدلو چتا سوهم ورکه کوي السبيل حقلار دوی هم دې کوشش کړي چتا صد حقلار نه بل طرف ته بوځي او دا کوشش د دې بترقیامته پورې روان وي او د دینه لاس نه اخلي والله اعلم بعدایکم الله تخم معلوم دي استاس او دشمنان الله استاس او دشمنان خو پوي عربی ژه ني تاسو ته د معرفي فکر دروي په جندل وکفا بالله وليا بس کافي د استاس او د پاره الله پاک وليان دوست دوستي مداله سره وي او د مرسهولتونه در تراوډ وقفا بالله نصيرام بسلا کافی ده بهترین کومکوندا کومکون که الله من الذين زين داخل گنام ها دوت يهوديان دي يحرفون دوی تغییر ورکای تحریف ورکای الکلمه زین جمله عام مواضع دخل زین پیغمبر پاک لچکم وضاحت هغه تغیر وي ويقولون دوی سمعنا او امر د پیغمبر مجلس کې بناستو چې پیغمبر څنګه به خبر او کړی به ویل چې هو مونږ واورې ده به خپل مینس کې سویلي پټه وااسو یې نامونه خویا سیمنه نافرمان خو یو پس ریشخن بک دومره بیا ادب قوم چې يهوديان دي چې د مجلس نزاکت توسم نشی مراد کوله نصرانین ته گزاره کوي عیسویان لکه يهوديان سره کتاوس مجلس او کوي قط عند مجلس پاداب نه پي دی د دې عادت خلوبان یوڅه وی بیا بل ته پوس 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 یو بسره بل چلګی دی دوی بیا څه ویل و اسمع ای پیغمبر زما خبر واور بیا پټ څه ویل غیر مسمعين الله دې در باندې و نه وری کون شي پیغمبر ته غیر مسمعين نا وری دون کای شي یعنی کون شي الله و دې په دې مجلس کې دومره بیا دا و ورعنا او کله درعنا لفظ وی لکاوله پارکه 1400 ا ساده ټاولیا انسان پیغمبر ته وې ظاهرا خو د دې معنی دا ولاعینه مم ته متوجې شه لیکن بد دوی په دینه داخستل چې راعینه ساده دا څو خوې لینا دوی جب تاوي را تاوي ډېر نرموي بیا سینتهم په جب باندې چوک قربانې پوي نشي یعنی ما شومان غونډ کار کوي اطفال غونډ دوی عادت لند وطعنا فی الدین او ورسرا ورسرا دوی عیب لټي فی دین استاسو په دین کې ولو انهم کدی قالوا ویله او سمعنا مونږ واورې ده دا سوينا خبر نه وکړي وطعنا پیغمبر مون خبر او منلا واسمع واورام وانزور نا مون ته انتظار او کا دراعینا په ځای به ونزور نا ویله او سمعي چې ویله غیر مسمعين به ورسلنه ویل چې کونشه کچیرته دوی ادب درلوده دا الفاظ ویله داغه نورو پسې الکان خیر لهم دا بعد دوی د پار ډیر اعلی او اقوم او دا با واقعین اصول برابر او اقوم برابر خبره هغه د قانون چوکاټ کې به دوی قائم وای متاسفانه دوی د خبرو پیغام اندازم نه پویږي دوی فکر کوي چې حالات زمون خبر نه اوري ولکن لعنه اللهم لیکن الله پدې لعنت کړي نه بېکفرهم په سبب د کفر فلا يؤمنون دوې ایمان نراوړي الا قليلا مگر ډېر کم داسې دي چا وې رازي او دا خبره ایمان نراوړي او قران ته غاړک دي یا ايها الذين اوت الكتاب ايها خلګو چې کتاب ور کړی شوی دا یعنی اي اهل کتاب آمنو ایمان راوړی بما نزلنا واسچ موږ نازل کړی دي په دې قران ایمان راوړی دا داسې قران, دا قرآن دا دی چې مصدقن دی تصدیق کوي لما د هغه کتاب معکم چې تاسو سره ده ځکه قران کې د تورات انجیل تایید دي چې دا په موسی عیسی علی السلام نازل شوی کتابونه ګوره ایمان راوړی من قبل مخکې لدینا ان نتمسا چې مغ مخوکو وجوهان استاس مخونه دی ورځینه مخ کې د قیامت پرز بده کافر مخ ست ته برابر وي نور سینه دا باقي بدن به یو طرف توی بی مخ بیا لات ست تاوي استغفر الله فنردها الله ای د مخونه بتوکو مونګا رد بك وعالات بار هاشات اور از د قیامت او په دنیا کې به دادر باندې راولم ګور الله او محوبکم تاسو به مسخکم قوارې به درته شکلونه ولته ګرزو او نلعنهم یا بداس لعنت کم دادر مديني يهوديان كما لعنا لکچ پلانات کډی میو هغه می, می ته با کډیو شادیاں میته نه جوړ کړه اصحاب سبت هغه خلق د شنبه د ورځې دشان بی د وړاندې چې دوی به د مايانو نه منکړیو لکه اوله پاره کې چې دا واقعیت یې رښ او دوی هغه حکمونه نه مننه الله ترنه خنجران او شاد شاديان جوړ کړل بيزوګام شول وکانه د امر الله مفعولا امر د الله هغه اتمن کیدون کوي کالا دام ورک تاسو نو ودا شه جوړ کی ګورا زماده پیغمبر توهین مکوي زماده دین توین مک او یا الله حلیم ذات ته خو بیا دا کار د سره کوي بورا ان الله لا یغفیر ونبخی ا یشرک به ا یشرک چې شرک راوړل شي به د الله سره څوک مشرک وی او پدې شرک مړ شي الله نه بخي ګورا و یغفیر الله بخی ما دون ذلک ما دون د دې شرک نار د دینه لاندې چې کوم ګناهونه دي الله بخی کیدش تقامت پرده تبخنه او کی زدا گناہ وکړي دامه در توبه کړه دامه در توبه کړه او اعلان دادې چې شرک به الله نه وخی او, او, او دا نور ګناونه به کلی من یشا او چاته چې خو خښيم او من یشرک باللہ او څوک چې د الله سره شرک راوړي بت پرستۍ کوي فقد افترا ند او تړل افترا او کړه دروغ او چول اسم نازیما او د لوی ګناه د مرتکب شو اسم ګناه عزیمن د قر لوی ګناه چې الله سره څوک شریک راوي مګینه ځان ساتل پکا قاملی شرک وی که قولی شرک وی ارڅ چې وی پس الله واحد و من قادر مطلق و من او د ټولو اشیاء موأثر حقیقي رب العالمین علم تر تن ګور ال لذینا خلقتم یزقونام چې دوی پاکي بیان نهي انفسهم د خپل نفسونو د ځان صفاتونه کوي لګيایي دا په يهودو کې عادت خپل صفات کوي خپل خوبيان بیانوي خلک ته خلک دوکا کوي درحقیقت بل الله الله پاک یو زکی پاکه میشا او چاته چې خو خشي د خپل صفات یا د چا صفات په مخامخ دا شریعت نه کړل او د ځان صفات کول د کې خودنمای راځي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د دینه معنا کړی یاکم والتماذح فانه ذبح دا کومه تسکیه ده دا تس د چپلوسی مثلا یو امیر دی یو کمانډان دی او خور بیلاله دی یو څ چار عیب شرعی دی بس یو چپلوس کس ورزی وال تور د پستیج دريږي او د دا داسې شخصیت او دا عقل كل دا بهترین انسان تا مخامق دغه صفات کیدې څورو په یوهه پاله دا ډیر بد کار دی او نبی صلی الله علیه و سلم دا خلق فلانت باندې بیان کړی ولا یظلمونا الله ظلم نکئی په دې خلق باندې فتیلنا پاندا زده یو فتیل فتیل کله چې موږ د خورما سپین کو د دې خورما د خواسته کې پوری او مینه پر ده دې تفتیل وای یعنی دومره م الله په چا ظلم نکي ځکه کله ته خورماو ام د مو سیزن بو او خورما سره آشناونه د قلیل الله پاک تعبیر د د دا قاجزاونکې چې خلکو ته فهام وش مونږ او تاسو اوس وای یو توتقدره ځنګ پختنو کې دا عدد یو توت وې تا چا باندې ظلم نکو یو ذره یو کشمش هر چا خپل استلاوی نو عربو کې خورما وې نو د فتیل معنی الله عدالته ا پمالا د کم اعلان کړان چې کم ظلم علامه انظر تو ګرم كيفات څنګه افطرون على الله کذوام دوی افتراکی پالل باندې د دروغو دروغ الله پوری تړي ځکه تو راته په خپل شې خپل لاس باندې شیلیکو الله ویلې دی والله ویلې دی وقفا به بس د هم دومرا اسمن مبینا هم د قډيره ګنا د کڼور ګنام دیونه کی دا غابوناجی دا الله په کتاب کې غوتی والی تحریفې کړه دا ورته دا ګناور دا بس د جهنم تلل شي علم ترتن غور الّذین یبلدل دا غو او تو نصیب ان چوغې ته ورکل شوې دام یو حیسا منل کتابه د کتاب نام یؤمنون د ایمان لاوري بل جبتی وتواوت عجيبدا الله چې سو گمراه کی کنه د پیسو د قدرت په لالچ د احد غزانه بعد د مدینه منواری صحه کتاب يهوديان اویا اکه صدې مکه معزمه تلاړل د کعب ابن اشرف په مشرۍ د لوی يهودي ايجنت د دې چې مکه معزمه تلاړل حلته د قریش مشرکین له مشرانو سره مجلس درلود ورته وی ویل چې تاسو خپل فوج تیار کړئ مونږ په داخل کې والته پر آپا چیبو او د پیغمبر په محور نو هغه ورته ویل چې تاسوعلي کتابه نو تاس ته معلوماتي چې دا پیغمبر سہی د کنه ده هغه ورته چې نه قط عن سینه ده بالکل د ذکر په کتابونه کې نشته وایخه نو هم په تاسو باندې هغه وخت یې اعتماد کو چې تاسونه مونږ سره زمون بوتانو ته سجدا وکي چې مونږ مطمئین شو چې تاس په خپل وعده ولاړې یعنی مشرکینم په يهوديانو باندې اعتماد نه درلو د یول سماډا م بیا را پاس ایدل یا الته بوتانو تسجدی وکړي او ارطویل چانتم والله هادا سبیلا مما علیه محمد واصحابه تاسو حق لار ده دا نسبت داغه چی پیغمبر پیروان ده محمد پلو نو الله خبر ک پیغمبر چی ګوره اله کتاب دومره دا سه پلالج د قدرت غر خلق دی دومره زدیان دی چ خپل آسمانی عقیده خو پرې خوده بوتان او ته لږه د سوجې دا وکړه نو الله واي اهر خلک چې امینوونه اره لیکتاب چې دی وسې ایمان راوړه بل جبته او تاغوت جبتا او تاغوت ترکه خدا جبتا او تاغوت زین علماء وي دا مترادف دي یعنی دواړه یو معنی ورکړي چې بوت ماناور کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای العیافه و طیره و ترق من الجبت دلته یو حدیث کی د جبت لفظ راغله نبی علی السلام وای چې څوک د مرغان په نوم باندې فال نسی نو په خوا به د بوم کونګ چورتاوی د په چاپ کور کې ناستوي د کور را نیګه د جاهلیت په زمانہ کې نبی علی السلام دا د جبت کار دی دا د غیر الله نه یری دل دی دا ستویره مرغان بهوالو زول د سفر په موقه کاغه مرغان بلخپل جاړه نه په لاس ته تر باندې پرواز وکي دی به ویل چې دا سفر کوو داخده او کچپ طرف ته پرواز وکړو دی به ویل چې دا دا سفر خطرناک دی نزو نو دا علي السلام مانک نو دا ویل چې دا جبت جبت معنا د غیر الله نه غیر د الله نه هر معبود ته جبت او تاوت ویل شي پاغوت دا هغه د مبالغی صغه ده چې د توریان معنا په کې انتهايي درجه ده چې انتهايي درجه بغاوت په کې وي ځل ته معنا د سحر په معنا د شیطان په معنا د بت راځي ويقولون دویل الذين كفروا هغه خلک ته چې کافران دي یعنی دوی مشرکان ته وصوي چې ها اولای دغه کافران اهدہ دیر لارمون دن کی دي استغفر الله من الذين امنوا دعوا خلقنا چې مؤمنان دي سبيلا د لارې لار د تاسو سیدا دي مشرکان توي نسبت د محمد او د دد ملګرو د لارینه صلی الله علیه وسلم دمره دي خطرناک دي سخت دی اسلام په مخالفت کې پاتې شي وي لا وسهم اولایک الذين دعوا خلق دي لعنههم الله چا لابد دی لعنت کړی الله یعنی اللي عنا ضام انا چې دوی دنیا د خپل نعمتونه لري کړې دي او مې لعن الله ار چا باندې چې الله لعنت کوشي پلنتجد له نسيرا ثوبیا ود پارا کومه کون کې پیدا نکې بیا دا ود پارا کومه کون کې نشتا د دې تابات املهم نصيبا من الملك ايا دوی څه حصې لري په دې باچاید الله کې ايا دوی داسشتہ چې په باچایو په حکومت د الله کې دوی څه حصوي دشتنا کدا د زمکه خزانه او د اسمان خزانه د دوی په لاس کې وای یهود دومره بخیل قوم دی فیزن نو په دغه وخت کې لاياتون الناس لا يعتون الناس کلا بم دوی ور کړنه وې کړې خلګو تام نقیرام پاندازه ده نقیر نقیر قدر بم دوی خلګو ته اروپي ورنکي چي د دي پلاس کې کومه سرمایه له بی مقصد بچاته اروپي ورنکي نقیر لکه مارکټي د فاتل هغه د خرمان چکم پر دره اتاو ده نقیر بیا هغه کرخه توای چي د خرمان زړی کې وا کر حرکت شي یو چاو دی غونې زیاده خرمان خپل زړه خاصه چکم ده او هغه کماندا ځکه دمره د یو زړی اغه حق قادری بم دوی چاته شی ورنکي نو يهوديانو کومک د چاسرا دا د یو لوی خپل مفادات او د پارهوی د لوی مفادات دپا ان يحسدون الناس او دوی حسد کوي ان ناس د مسلمانانو سره چې ول مسلمانان تعالی دمره امتیازونه ور کړه علامه په وحست دوی حسد کوي اتاهم الله تعالی ورکړې مؤمنانو تمن فضله د خپل فضلنا تدوی پدی باندې حسد کئ نو دا زارده دوی دو دو وچوي زکا فق ذاتین موږ ورکړېو آل ابراهیم آل د ابراهیم علی سلام تام ال کتاب صحیفه ورکړې او الحکمت پوهم ورکړې وا نبوتم ورکړې او رسالتم ورکړې وا تعینه هو اوموندې تور کړې او د دوی خاندان ته ملک النازیما لوی ابا چای سليمان عليه السلام خو ابراهيم عليه السلام په اولاد کېره سمر لوی ابا چای په ټوله دنیاي حکومت کا نو پغیمم زړه د تاسو سوچ وي فمنهم من امن زنه يهوديان او چراغ لمؤمنان شو لقب عبد الله ابن سلام ومنهم من صدعنو زنه بيانو اغینه لار چ پکړه بدلاي کا خلق دې دي لارن را بندول وكفا بجهنم سعير بس کافي دې دا جهنم سوزون کې سعير فعيل وسعير سوزون کې اور ان الذين بتعقيق صرا خلق كفروا چي کافران دي بي آیاتنا زمڠ پاياتونو آیا سوف دير زر نسليهم من بدوي داخل کو و ويرسو وصل بيکو دارن اور د جہنم تام داداس اور د چې علماء هر کلا ند وی جت چې پاخشي وراسته شي ورچي جلود هم د دوی پوست کی بدلناهم منبه ورته بدل کو جلودن غیره نور پوست کی ولی لیذوقل عذاب چې دوی اوس کی اغا عذاب زګر درد په پوستکي کې کی کی احساس کیږي څو چې کله پیچکاری کین نو لمړی هم د پوستکي درد احساس بو حاګه به درد احساس کیږي نه نو دا پوستکي به بدليږي را بدليږي او دی بسويږي او کاپاق کیږي ورته کېږي دا کومه د عیناد او د ضد نډک خلق دي چې ټول اسلام د خدای په خدایي چیلنج کوي دومره بیا د به قوم دی. ان الله به شکل الله پاکان د عزیزن زورور عزت ذات حکیم من د حکمت والا ذات وي ولذین آمنوا و خلقوا مؤمنان دی الله د موږ د جهنم له و ساتي او د مؤمنانو کوم صفات چي دی الله د تا مون کې راول غی مان دی, دی و عامل الصالحات او نیک عمل دی دانه عمل دی الله مون ته نصیب فرمای داخله به الله و ایسانو د خیلو هم دیر ضربه داخل کو جنات جنۃن تام تجری جاری بوی منتہ ہا لان د قصرونو دوونو نال نهر ویلی خالدین فیہ ہمیشہ بالتویم ابدا ابدی ابدی ژوند الترل انشاءاللہ لهم دی جناتان لپارفیہ په جنت کې ازواجن مرمنه بوی متطہرتون د هر قسم عیب نه پاکی وی أو سيرة تنبا کلی وی هیچ عیب پکینی وی دماغ سردردی د پوز یو و, و ندخلهم الله يمن با داخل کو دا جنتان ظلا ذليلا لو يسورتا رسول الله فرمي صلى الله عليه وسلم ان في الجنه لشجره فجنت کی او لشجراتن یسیر الراکب فی ظلہ چې مرکب باندې سور او د دینه د شراطه ویګ د دې دونه د سوری نا نیاتا سناتن سل کال په دې کې د دنیا په محاسبه باندې تیر شې دومر لیسوره یوونه دومر دا نو فکر وکړه چې د جنت دا وسعت الله فرمایي د اسمانونو او د زمکه نه بر زیات الله دی نصیب فرمای بیا رسول الله فرمای تاس د آیات وای ان شیتم وظل للممدود په سورې واقعې کې راځي دل تعالی وای ذلن سورې ذلیلن ډېر اوګه د سورې داګه جنت آب او هوا به داسي وي لکه مرخټول مخ کې چې کم هوا وي دغه ست طبیعت بوي درس نه برناره پر یوز ذل ذلیل دیته وي ان الله بتعقیق سره الله پاک اوس د مؤمنانو صفات الله بیانایي چې مؤمن څوک کډلې شیغه مدعی وي ز مؤمن يم نه مؤمن ده رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله مکه معزمه فتح کړ نو داخل شو حرم شریف ته بیا ویل چې د دې تابیک لیچا سره ده یو کسو عثمان ابن ابي طلحه نو د هراره د مسلمان سره نو ډیر یې را ده کليګان پیغمبر علی السلام ته ورکړي چې ورې کړه پیغمبر علی السلام داخل دا د کعبې تلاړ حالت یې د ورکا ته مننه شکرانه وکړه نو دا کس خو بيدو ویل چې نو کلیه همانه لاړه لدایم امتیاز نه لاړ وسو اس اسلام حکمت راغې زمونږ قانون او قاعده ټوله ختمه شو بیا نو دغه وخت کې د غ آیات نازل شو چې نبی رسول الله کعبې نه راوته نو وی ویری چې دا مالت خپل حالت وسپار نو بیا عثمان صاحب راوغخته نو بیا ورته د کلیګان ورکړ چې خالد تن طالب ده دا د تاسو تر قیامت ته پوري وی اوسم په مک معزمه کې د دم دغه کس په اولاد کې کلیان کلیاني څو ترني شخسته ولونکه مختلف حکومتونه راغله ډیر عادي ژوند لري یعنی سرمایداران هم نه دي وکلیان دوی سره پکور کړي خاصه ورتلری چې کار پا چې امر یې دوی ته دوی نه اجازه خلې پیغمبر ورتلې ته قیامت ته متاثري دا مبارک بیا مسلمان شو صحابي شو نو ته به دا خبره کوله چې ما دا فکر نکوم چې دا کلیان مبیرته ماته راش نو الله فرمای ان الله لا پاګيا امركم تاسو تامر کوي انتو ادلاماناته چې ماناتون اوس پاره اله له ها سوچ د دې اهلوی دا یو قانون شو دا یو یو ماده د قانون یا اساسي د قران کریم شو چې امارت به حل تور کوي ګورا څوک چې دیو چې یحل نوي تعریف فن ماهر نوي داغه مسلک نوي او تور تاغه وظیفه او دند سپاره نو تا نه بلوی خائن نوي دا قانون دی د دې لانی پسلګون جزیات مصباح پیلوټ به ته نه راوالي بخاری شریف ته کېنه چې دا درس د بوخاری عالم به نه بوزي چې راستهمم ته داته د دا دا انجینري نقشه واچو هر څوک د خپل مسلک ماهر وي ګوربہ چې کم کس په کم فن کې متخصص دی موضیفه ورته سپاره دا یو یو قانوني اساسي ماده ده تفصيل په کتابونو او فقہ په تفاصیل کې شته و ایضاح کمتم بل خبره ده ده چې تاسو کولای فیصله کوي برین الناس اما بین خلکو کې یو طرف ته د پلار یو طرف ته د یو ډیر لړې وطندار دی د بل ولایت داو ده نو ان تحکم بالعدل تاسو فیصله ده عادل کوي تب دانو چې د دا پلار مده او د بل خولر رسړه کده کده خبره په یو اسلامي حکومت کې راغلي هغه حکومت به دائمن پات کی فیصله بالعدل وي او وظائف خپل ا ریشتہ والا خپل متخصص توس پالش دا غی فن ماهر ان الله الا پاک نعمه درخه لے یعزکم تاست نسیحتک پاغی سلام دغه دوه ماده چې الله فرمایو بیا ورپسې دا خبرو غوا چې ګور دا ډیره مهمه خبره مې درته بیان ان الله بشکل پاکه سمیاں اوریدونکو به سلام لدونکو یای اهدین امنو اے ایمانوالو ا دې ایمان خاوندانو چې تاسو مؤمنان یې او اطیعوا الله اطاعت د الله چی شه ده ان الله یامرکم ان توادوا الامارات الها و اطیعوا الرسول اطاعت رسول مو کی زکه غ عملنم دا واخسته کليګانه بیر تخپل صاحب ته وسپارل و اول الامر منکم هغه مشران د کار د تاسو بده اطاعت کوي که مشران اهل توظيف او سپاری او فیصله په عادل او کی رعیت پدې مکلف دي چې خپل امیر خبره وماني فین تنازاتم کتاس او خلاف پیښو جنجال امراغه فی شین پیو مساله کی پردوون رد کی ال الله والرسول الله ورسول بینه الله ورسول توسپاری ان کنتم کچردتا سے تومنو بن بالله ایمان په لاله لري والیوم الاخرہ اورس د اخرت کېمان په الله واخریت لاندې تک وصول مراد کئ ذلک خیرن دا بهتر دی واحسن او ډیر کولای دی تاویلا راتلون کئ راتلون کئ به ډیر کول او خستوي وصلی الله تعالی علی خیر خلقهم محمد و بارک وسلم علی قدر من مسلمانانو ورونو ډیر اهم مسائل تر نوري ورسوي چینل هم سبسکرایب او شیر کئ الله مو خوشاله کا سلام علیکم ورحمت الله تعالی و برکات